ځکه چې دا تاسو چې دا د قوم معماران دي. نو معمار چې خو تربیت وشي نو هغه به د ملک او د قوم خدمت وکړي. کچرتا زموږ معماران چې کوم دي هغه تربیت ښه طریقې سره ونشي نو آئنده نسل چې کوم دي هغه به مخ په تنزلې رواني. د ټولو نه مخکې زه دا خبره کوم چې نشه چې کومه ده دا خو اسم یو لعنت دی او موږ پښتانه څوک په حسم نشي والی. الحمدلله موږ په حسم نشي والی. موږ به کوی نو موږ به په دې سیزونو باندې د ټولو نه زه مخکې دا یو خبرم کوم دا موبایل که یو طرف ته سهولت دی خو بل طرف ته یو ډیر لعنت دی لوی لعنت دی. موبایل چې کوم دی دا که په ښه طریقه باندې استعمالیږي خو ټیک ته اوس ینګ کول تاسو ماته ده ووایه چې کوم هلکان چې دا سټوډنټان دي دا تاسو ماته دې خبرې یو جواب راکړئ چې دا موبایل چې تاسو سره کوم دی دا تاسو په کومه طریقه دا تاسو د ښه دغه لپاره تاسو څه کوئ په دې موبایلو باندې؟ د دې نه ساده موبایل والی زما زوی د سیکنډ ایئر کې سبق وي اوسه پورې هغه ته ما موبایل الاوډ کړی نه اوس مې وته یو ساده موبایل واغشتو چې صرف او صرف ته کزه کال کوم چې ته اټینډ کې او د حال احوال د موبایل هغه فایده ما ته وښیه خاص کر تاسو ځوانان بچی د ټولو نه نمبر ون خبره زه تاسو ته کوم چې موبایل دا کلچر چې دی دا ختم کړي د ځان نه دی با دې کې څه فایده نشته دی. ورپسې بیا نشه یو ډیر لوی لعنت دی. هر قسمه نشه یوازې دا نه چې آیس خو زمونږ بالکل طبیعي طرف ته روان یو او تاسو به ګورئ چې خلک اوده شي آیس والله پاسي تاسو به کتلی مې موږ به وایو چې یاره دا څومره سنیچنګ چې په علاقه کې کیږي څومره جرایم کیږي په دې کې زیاته لکان چې دي یا واړه واړه لکان دي. ما چې زه درې دوه دوه نیمې درې میاشتې وشي په دې درېو میاشتو کې ما وکتل چې کومه لکان موږ نیولې د آیس والا یا دا سنیچر چې کوم دي هغه تقریبا 14-15 سال عمر کې دي. دا خلک چې دي دا نشي په وجه باندې په دې باندې د مور پلار د طرف نه کنټرول نشته. کیدی شي تاسو نه کشر ماشومان وي اسې تاسو دا ماته ووایه چې ستا کشر رور وي تا په خو په بدو پیرزو شي استانه رستو بچی چې کوم دی ستا رور دی اتا په بدو پیرزو شي چې یاره د ما دا رور څه شي جوړ شي دا نشي جوړ شي که دا یو ښه انسان جوړ شي. نو کوشش دا وکړئ خپل دا ینګ کول چې کوم یې تاسو ینګ دې کې به داسې کوی چې د خپل علاقه کې د نشاندهي ورسره دا کوشش وکړئ چې کوم خلک آیس خرڅوي تاسو یو قوت جوړ شئ یو کمیټي جوړه کړئ د خپل ینګ علاقان هغه کمیټي چې کومه ده هغه زموږ نه که نشاندهي هم کولی شي خپل هم رکاولی شي چې مثال چا نشه خرڅه کا چا نشه دا ښه سیز نه دی زه تاسو ته وایم که ښه سیز وي موږ او کوم سړی سپورټ کوي هغه سړی ماته وښیه د نشایانو چې څوک نشه خرڅوي نو هغوی څوک سپورټ کوي په دې دغه کې معاشره کې څوک هم نه کوي. نن خو مثال خبره د بل بچی په دې نشه باندې راوړېدلې خو سبا ستا ورور هم کیدی شي ستا بچی هم کیدی شي نن نه سبا نه بله ورځ کال پس دوه کاله درې کاله نو موږ دې لعنت د ختمولو دپاره موږ ته دا په کار دي چې موږ متفقه په دې باندې کار وکړو که هغه هر پاټۍ سره تعلق لرونکي کسان ناست وي دیکھے نو هغوی ته دا په کار دي چې د دې خلاف یو مهم اوچلی او یو کمیټي جوړه کړي هغه کمیټۍ کې فایدې څه دي هغه کمیټي به امپاور وي هغوی به موږ هم سپورټ کوو بل دلته مشران ځان سره پکې انوال کړي چې هغه مشران چې کوم مشران ښه امپاور وي مطلب دا دی چې ښه د دې ځای منون کې د دې د لاندې څوکې خبره مني داسې مشران پکې انوال کړي انشاءالله تاسو سره به زموږ هم سپورټ وي کوم مشران چې تاسو پوهیږئ چې یاره موږ دې کمیټۍ ته راوستل غواړو او دې سره ټایم نو موږ به ورته ورشو موږ به ورته ووایو چې تاسو د دې سپورټ کوئ انشاءالله دا به پکې نه وي چې دا فلانې پارټۍ والے فلان مشر چې هر څوک وي هغه به تاسو سپورټ کوي انشاءالله ټیک ده متفقه طور باندې به انشاءالله موږ هم لګیا یو زه خو زما خپل ایمان دی هر قسمه قربانۍ ته موږ تاسو ته تیار یو دا ډیوټۍ سره سره به موږ تاسو سره داسې ټایم په ټایم باندې رابطې هم کوو
او دا مهم چې دی دا چې ټول په شبقدر کې خور شي سنا سره کم شویم دی ډیرم کم شوی دی ان شاء الله او چې تاسو مرا سره دغه سیدا یانګ لکان مرګری شه نو نور به مونږه مطلب دار چې امپاور شو او دا سیس چې کم دی دا دی به روک تاموش ولی دې ځای کې خرڅیږي ماته څه پته ده ماته نشته پته او ته ماته وایې چې دې ځای کې خرڅیږي مونږ منې خو نه منې کېږي دې باندې جرمانې ولګوې د کلي په سطح د مشران چې کوم دي د دې په دغه باندې چېره مونږ دا سیس چې کوم دی رکاول غواړو مشران دوه څلور شپږ لس پنځه لس شل د چا مقابله به کوي دی دې د ټول وطن مقابله نه شي کولی چې کوم ځای کې کوم قوم راویښ شوی دی تاسو وګورئ مټه روډ باندې زما خیال لازي ما هغه ورځې اورېده چې دلته نه نشه شته هغه ټول په تبلیغ او دغه کې ګرځي دا خبره به تاسو ته وی پته دا مټه روډ نه لري دلته د ټولو نه زیات کریمینل خلک نو په هغې باندې دا سیس چې دی مکمل ختم شوی دی داسې ورو ورو دی کې بم خو چې مونږ ورکې لږ جان واچو قوت ورکې واچو نو دا سیس به انشاءالله کنټرول شي.